IMF په ابتدایي توګه دا منلې ده چې په دریو کالونو کې به پاکستان ته $10 اربه نوې قرضه ورکوي، خو دا شرطونه یې ورسره اېښودي دي چې پاکستان ته به د خپل اقتصاد د ثبات او ترقۍ دپاره خپله مالیاتي پالیسي ښه کول، د ټیکس جال د پراخه کولو په لړ کې اصلاحات، د ریاستي تجارتي ادارو انتظام ښه کول، سرمایه کاری دپاره هوار میدان جوړول، انساني صلاحیت ښه کول او د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام د لاندې سماجي تحفظ او په دې کې د زیات سخاوت نه کار اخیستل شامل دي. سیړونکي وایي اقتصادي او سیاسي ثبات د هیواد له کړکېچن حالت څخه د وتلو بنسټ یا بنیاد دی، او موجوده حکومت دا وخت د اقتصادي بې ثباتۍ سره مخ دی او د IMF شرطونه عملي کول به ورته مشکل وي. که څه هم د IMF تړون د اقتصاد د بیا رغولو لپاره اړین دی، خو د دې کمزوري ائتلافي حکومت لپاره اصلي ننګونه به د غیر مستقیم ټیکسونو په شکل کې په بجټ کې د ټاکل شوي هدف ترلاسه کول او د پرچون او غټ دکانداران د ځمکو د لین دین کاروبار کوونکي او غټ زمینداران د ټیکس د جال لاندې راوستل وي. زیشان هیدر اویل د غیر مستقیم ټیکسونو لکه د بجلی، پټرولو او ګیس بای او جی ایس ټی زیاتول به د عام خلکو ستونزې لا نورې هم زیاتې کړي. د IMF په اعلامیه کې ویل شوي چې د پور پروګرام مقصد په پاکستان کې دوامداره اقتصادي ثبات راوستل او د ټیکس آمدن ښه کول او د ګرانۍ کمول دي. د خزانې وزیر محمد اورنګزیب روانه اونۍ ویلي وو چې د راتلونکي پروګرام لپاره د IMF نږدې ټولې پخوانۍ کړنې بشپړې شوي او هیله دا چې پروانه میاشت کې به په دې اړه موافقه وشي. نوموړي دا دعوه هم کړې وه چې زرعي آمدن باندې ټیکس لګولو باندې مرکز او صوبې موافقه شوي دي. سیړونکي وایي د اقتصادي بې ثباتۍ نه د راوستلو او د بارانۍ پانګونو او د ملټي لیټرل باور پر ځای کولو لپاره پاکستان د IMF پروګرام ته اړتیا لري، خو د IMF شرطونه منلو سره به ګراني سیوا کیږي. باید چې د IMF شرطونه عملی کولو سره به په عام اولس د ګرانې بوج هم نور زیات شي، خو په مجموعي توګه هیواد به د اقتصادي سکوت څخه راوځي. راتلونکي درې کلونه به د خلکو دپاره مشکل وي، خو که تر دریو کلونو پورې دا پروګرام روان وي نو د پاکستان اقتصاد به مضبوط شي. د IMF د معلوماتو له مخې پاکستان د لسیزو راهیسې د کمزوري اقتصاد له امله تر دې دمه د IMF نه 22 واره پور اخیستی دی، چې پکې صرف درې پروګرامونه سرته رسیدلي او بقایا د IMF شرطونه نه منلو له وجې په نیمه کې پاتې شوي دي. که څه هم د پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف ویلي چې دا به د پاکستان د IMF سره اخیری د پور پروګرام وي، خو څېړونکي وایي دې دپاره به پاکستان ته کوټلی او د پام وړ ګامونه پورته کول وي چې دا شان دا اټمي وسله لرونکي هیواد په اقتصادي توګه په خپل پو ودرېږي او هر څو کلونو کې د شپږ نه $10 اربه پور ترلاسه کولو لپاره د پور ورکوونکو نه د مرستو غوښتنه نه کوي. الیاس خان، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.